د زدرانو د قوم پیژندنه درنو لیدونکو او اوریدونکو دا د نن ورځ د پښتنو د قومونو د پیژندنې په لړ کې درته د زدرانو قوم په اړه معلومات درکو په دې هیله چې خوښ مو شي که غواړئ چې د خپل او د نورو قومونو او قبیلو په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو پښتو میډیا چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کې کاږئ تر څو زموږ ټولې ویډیوګانې تاسو ته په خپل وخت در ورسیږي زادران د پښتنو یو مشهور او نومیالی قبیله ده چې زموږ پښتوهان دوی د پښتنو د کرلانی په ټولنیز ګروپ کې شمیري زادران د پکتیا خوست او پکتیکا په ولایتونو کې استوګنه لري د پکتیا ولایت زادران په وزې زادران او زرمت ولسوالیو د خوست زادران دغه ولایت د سپیری او تڼۍ په ولسوالیو او دغه ولایت په مرکز کې او د پکتیکا ولایت زادران دغه ولایت د ارګون ګیان زیړک او نکپ ولسوالیو کې میشته دي د زادرانو شمال ته منګل احمدزي ګردیز او زرمت موقعیت لري لویدیز ته یې زرمت او د خروټو قبیله جنوب ته یې پیرګوټي او یوه برخه یې د ډیورنډ د کرښې سره د مداخلو وزیرو سره پوله لري همداراز ختیځ لور ته د خوست تڼیو او منګلو سره پوله لري د تاریخ حیات افغاني لیکوال ډیپټي محمد حیات خان لنن نه یو سلو څلور څلوېښت کلونه وړاندې د زدرانو د قبیلې په اړوند داسې لیکلي د زدرانو د قبیلې استوګنې سیمه د خوست لویدیز او د زرمت ختیځ ته یوه شنه غرنۍ سیمه ده د دوی په دغه شنه غرنۍ سیمه کې رڼې اوبه شنه واښه دنګې دنګې ونې د مرغانو اوازونه او سړه هوا انسان ته خوښي او خوشحالي وربخي خو سره د دې ښې آب و هوا د کرنې وړ ځمکه پکې لږه ده او د دغه ځمکو کموالي تر دې اندازې پکې محسوس دی چې خلک تیږې په ځانګړي ډول اواروي خاورې ورباندې اچوي او د کرنې لپاره یې چمتو کوي له همدې کبله ده چې د دغې سیمې پیداوار د نوموړي قبیلې د خلکو لپاره بسنه نه کوي او دوی د مزدوریو لپاره ګاونډیو سیمو ته ځي زادران د ساګانو په کیندلو ژورولو او همداراز د خټینو دیوالونو په جوړولو کې ځانګړی مهارت لري زادران په خوړو کې د غنمو جوارو او وریجو نه ګټه اخلي او خپلې خوراکي اړتیاوې د ګردیز او خوست ښارونو نه لاسته راوړي دوی په غرنیو سیمو کې ډول ډول مېوې لکه مڼې مندتې غوزان یعنې چارمغز بادام او زنغوزی پیدا کیږي چې زنغوزی د دغه ځای له غوره پیداوار نه ګڼل کیږي په دوی کې مالداری هم شته او وزې پسونه او غواګانې ساتي د زادرانو د قبیلې خاخونه سانګې او خیلونه که چیرې د زادرانو د قبیلې د شجرې په اړوند څېړنه وکړو نو لکه چې د مخه وویل شو دوی د کرلانی پښتانه دي په پښتني عنعنوي شجره کې زادران د برهان زوی د ککی لمسی او د کرلان کړوسی دی نن ورځ د دغې قبیلې خلک د زادرانو د نامه په وجه زادرانو سره شهرت لري د زادرانو د پاتې خاخونو سانګو او خیلونو نومونه په لاندې توګه در پیژندل کیږي تولاخیل احمد خیل شیرخیل زنگی خیل سوری خیل براهم خیل پیرو خیل بازید خیل سلطان خیل بهکار خیل ایسب خیل اختون خیل ابو خیل علا خیل بازیکی ویدی خیل دیری خیل حوس خیل خوی خیل موسم خیل بیبا خیل باروم خیل شریک خیل خان خیل جنیات خیل توری خیل مرشن خیل هونی خیل زودین ملک دین او نور خو په عمومي توګه په زادرانو کې دغه لاندینی خاخونه او سانګې مشهور دي پیرداد خیل زینی خیل ختین خیل بیبا خیل علی محمد خیل سپاهی خیل زینی خیل گرموخی پرغه خیل دری خیل او میرزایی د 1450 کال د مرکزی احصایې د سرشمیرنې له مخې د پکتیا او پکتیکا په ولایتونو کې د زادرانو د قبیلې د خلکو مجموعي شمیر 1450122 تنه ښودل شوی و چې ښایي دا شمیر به اوس ډیر شوی وي زادران غیرتمند په هیواد او خپلواکۍ مین جنګیالي میلمه پاله دیندار او په پښتو او پښتونولۍ باندې مین خلک دي د تاریخ حیات افغاني د لیکوال په قول دوی ډیر جنګیالي خلک او تقریبا هر بالغ تنې په خپل کور کې وصله لري څو د بهرني یرغل په وخت کې د خپلې قبیلې د خلکو سیمې نه ساتنه او دفاع وکړي نوموړی مورخ یو سلو څلور څلوېښت کلونه وړاندې د دوی د وسلوالو جنګیالیو شمیر د 15,000 تنو زیات ښودلی دی همداراز یو شمیر زادرانو د شهید داود خان په رژیم او د ثور تر کودتا وروسته رژیم کې پوځي دندې درلودلې په هغو کې د پاچا ګل وفادار او سید محمد ګلابزوی نومونه د یادولو وړ دي پاچا ګل وفادار د داود خان په وخت کې د سرحدونو چارو وزیر او د ثور تر کودتا وروسته په هند کې افغان سفیر وټاکل شو همداراز سید محمد ګلابزوی د کارمل په رژیم کې د کورنیو چارو وزیر او اوس د افغانستان د پارلمان د ملي جبهې